بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو اوریدونکو السلام علیکم. آصف نثار غیاسی پروګرام سونو وجر کې تاسو خدمت کې حاضر دی. کتونکو اوریدونکو زمونږ وطن کې یو غټه مسله د احساس ذمہداري د فقدان ده. کاغه حکومت ته کاغه باز ټیم کې اداري وي او کا باز ټیم کې مونږ په خپل عام عوام ولسیو. زمونږ غټه مسله ده چې مونږه دا غواړو چې بل سړی خو دې زما حق ادا کی خو زه د بل سړي حق ادا نه کم، یعنی کم چې په ما فرض دی هغه د زه نه پوره کوم. او د دې خبرې دغه ذکر راغو چې په تېرو ورځو کې زموږ په دې خاوره باندې بالخصوص په خیبر پښتونخوا باندې د ترهګرۍ واقعیات ډیر زیات شو. او هغې کې د افسوس خبره دا ده او ډیره د افسوس خبره دا ده چې موږ دا ویلی شو او ډیر په افسوس سره ویو چې سہولتکاری ده پکې. سہولتکاری مطلب دا دی چې عموم کې دننه بعضې خلک داسې موجود وي چې هغه دغه خلکو ته یا پناه ورکي یا لار ورکي یا ځای ورکي یا څه مدد ورته ورکي یا څه اطلاع ورته ورکي. او دغه سہولتکاری دغه فیسیلیټیشن دا ډیر خطرناک شی دی. دا کم خلک چې دا کار کوي اغي د نورو سره د خپل راتلونکي نسلونو د خپل بچو سره هم دشمنی کوي. او نن به موږ هم د دې خبرې جایزه اخلو چې زموږ په صوبې کې چې کم د دهشتګردۍ دا لهر دی او ورسره سہولتکاری چې کم عنصر دی یا کم پاڼه دا ولې دومره شیخ خوريږي لګیا دی، ذمہوار څوک دی، د دې باثرات څه وي. ورسره به موږ دام ګورو چې سوات کې 13 ورځو کې سو شو 14 سیلګر 3-4 غنټې پتما د حکومت پتما د ادارو پتما چې دی براشم بچ کی او اغي او بو یوړ ډیره غټه سانحه الله دې د اغي لوایکونو ته صبر ورکي. نو موږ به دا کوشش کوو چې د دې هم جایزه واخلو، په دې هم خبرې وکړو چې دا د گورننس دا ایشو به تر کومه پورې دی صوبه کې وي. ځکه چې دا واقعیا یا دا سانحه دا شپه پشپنه ده شوی، د دې شاته ډېر لوی یو داستان پروت دی چې څومره دی کې اوس ګوتې وهل کېږي نو ډېر زیات شیزونه مخې له راځي. موږ سره به نن مېلمانه وي په لاین باندې زمونږ صحافي تجزیه‌کار ملګری لحاظ علي صاحب، ورسره به سینیئر تجزیه‌کار فخر کاکا خیل صاحب، د پیپلز پارټۍ صوبایي صدر محمد علي شاه باچا بم وي او زمونږ د سوات نماینده عصمت علي اعوان سره هم کوشش کوو چې رابطه وشي. کومه فلحال خبره د سوات د واقع وکړو نو د دې یو غټ اثر دا دی یا یو غټ بدقسمتي دا ده چې په دغه سوات کې 1122 اداره شته، ضلعي ډیویژنل انتظامیه شته، اپر سوات ډیولپمنٹ اتھارټي شته دی، قسم ادارې دلته شته، پولیس وغیرہ. او دغه اکسلګر سو وخت چې په دغه ځای کې اونخت نو تقریبا ویل کېږي دا چې تر 2.5 غنټو پورې د مدد په انتظار کې وو، خو مدد دی ته الو رسېدو چې بیا ارس تقریبا اوبو وړو. دې کې مونږ هم ذمہوار یو. مونږ نه مطلب هغه کسان چې چا موبایلونه نیولي او ویډیوز جوړول، مونږ په دې هم خبره کوو. دا ویل کېږي کچرې دې کسانو 10-15 کسانو لږ همت حوصله کړې وي او لاس په لاس یو بل نیولې وي او داسې یو انساني زنځیر جوړ کړی وي، ښه مضبوط تکړه ځوانان پکې وو، هغه کسان به بیا دې ډېر په اسانه سره بچ کېدی شو. خو ولې زموږ خو دا عادت دی چې ویوز دپاره به موبایل لاس کې ونیسو او ویډیو به جوړو او کوشش به کوو چې مدد د چا ونه شي. دا یو ډېر خطرناک رجحان دی. ورسره دویمه گورننس چې کوم ایشو ده هغې کې غټه خبره دا ده چې دا وخت ډېر داسې افسران، ډېر اهل افسران، ډېر باصلاحیت افسران هغه کورونو کې ناست دي د 13 کال یو نیم کال نه، او ډېر ځایونو کې سفارش واخله د وزیرانو رشتہ داران، د ایم پی ایز رشتہ داران، د باثر خلکو رشتہ داران، زه دا ډېر معذرت سره دا الفاظ استعمالوم چې دا سفارشي کلچر چې موږ څنګه حوصله افزایي کوو د دې په وجه د ادارو داسې صورتحال دی چې سوات کې موږ ټولو وکته چې هلته نن ماته یو سرکاري ذمہ دار خبره کوله چې د سوات 1122 الو سره
هغه رسایل لړکولو والا ماشین هغې ته چې څه نوم دی اخلي پوشر ورته وایي که هر څه ورته وي او ورسره موجود و هغې چلولو چل نه ورتلو داسې ټرین سړی ورسره نو چې هغه لړه کړی وي هلته که دا یو دوه رسۍ هلته لړه شوی وي نو امید دا و چې کم از کم دی کې به ډېر نیم نه زیات کسان بچ شوي دا څومره د افسوس خبره ده کتونکو اورېدونکو څه موده وړاندې په مري کې یو حادثه شوې وه تاسو ټولو به د هغې یاد وي درته چې په ګاډو کې خلک وفات شوي هم په دغه شپه هم دغه طوفان زمونږ په نتیاګلای کې هم راغلی خو هغه وخت نتیاګلای چې کوم انتظامیه وه د کلیات ډیولپمنټ اتھارټي چې کوم ذمهواران وو هغه وخت چې کوم تحصیل ذمهوار وو یعنی اسسټنټ کمشنر هغې دومره زبردست بندوبست کړی وی چې نه صرف هغه نور ټورست راتلو نه منې کړي وی بلکې چې کم نتیاګلای کې ګیر شو هغه فورا هوټلو ته ورسول او دا یقیني کا هوټلو والا باندې کمرې فری کې هر څه کولاو که په دغه شپه دا ټول افسران په موقع موجود او د خیبر پختونخوا مشنري پنجاب کې دننه هم سړکونه صفا کړه نن ډیره د افسوس خبره ده په دې غټ پلیټ فارم دا خبره کوو چې هغه افسران ای کې بعضې افسران اوس هم یو نیم کال وشي په کورونو ناست دي او د هغې د صلاحیت نه څوک فایده نه اخلي او چې خبره وکړي نو بیا دغلته زموږ د صوبایي حکومت واکداران خفه کېږي تر کومه پورې به دغه صوبه د تجربو په ضد کې وي یو طرف ته بدامني ده په کم باندې چې کابو اچول د صوبایي حکومت اولنۍ ذمهواري ده او دویم طرف ته دلته د ګورننس ایشو دی هم د صوبایي حکومت معامله ده هم د صوبایي حکومت مسله ده خو دغلته خو موږ ته ښکاري داسې چې د صوبایي حکومت ترجیحات نه پوهېږو چې څه دي نه پوهېږو په دې وایو چې په خپله پارټۍ کې دننه بعضې خلک دا خبرې کوي چې موږ له هم پته نه لګي چې زمونږ مخ کم طرف ته دی مونږ کم طرف ته روان یو یعنی که مونږ ورته وایو په آسانو الفاظو کې چې هغې آف د ریکارډ دا وایي چې موږ له پته نه لګي چې زموږ سیاسي قبله کومه یو ده نو چې د پارټۍ د ذمهوارو او د اسمبلی د ممبرانو دا خیالات وي یا دا خبره وي نو تاسو اندازه لګولی شئ چې دا وخت صورتحال دغلته څومره خراب دی که د امن امان دا مسله حل نه کړی شو او د ګورننس دا ایشو حل نه کړی شو نو خطره دا ده چې دغه راتلونکي 2-3 کاله به د صوبې د خلکو له د صوبې د ولس ته صوبې عوامو ته ډېر به زیات مشکلات راځي د دې ژوند کې به ډېر زیات مشکلات راځي بېروزګاري پرته ده غربت پروت دی پسماندګي پرته ده او اوس چې کله د کلایمټ چینج چې کله نه راغلی دی موسمیاتي تبدیلي چې کومه راغلې ده دې سره د صوبې معیشت هم ډېره سخته خطره ده او دغه خطره چې دا ډیره خطرناکه ده نو نن به موږ کوشش کوو چې د امن او امان د مسله او د ګورننس د ایشو دواړو باندې خبرې وکړې شو فخر کاکا خیل صاحب موږ سره په لاین باندې دی هغې سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام فخر بھائی څنګه حال دی خیر دی شکر دعاګانې فخر صاحب دا راته ووایي چې خیبر پختونخوا کې د امن او امان صورتحال خو د ډیر وخت نه خراب و بیا لږ بهتره شو بیا د دې حکومت د راتلو نه پس حالات بیا تیزه سره خراب دي خو دې کې اوس یو غټ ایشو چې کم مخې له راځي د تیرو کم چې وزیرستان کې واقع شو او زم پکې 19 فوجیان شهیدان شو هغې ویل کېږي دا سهولتکاري دا یو ډېر خطرناک شی راغلی دی نو دا راته وایي چې دا وخت د بدامنۍ دا لهر چې تیز شو بنیادی وجه څه ده او د دغه سهولتکارۍ مخنیوی به څنګه کېږي یاره جي دا که تاسو د دې پس منظر ته وګورئ بیکګراوند ته وګورئ نو دا شروع کېږي په 2014 کې هر کله چې تاسو ته به یاد شي چې په ملاکنډ کې اپریشن وشو بیا داسې ځکه چې د 2008 او د 9 چې کوم ترهګري وه کوم بریدونه نو هغه په 2009 کې چې کوم اپریشن وشو بیا په 10 کې کوم وشو د هغې اثرات مونږ ته بیا یا ثمرات مونږ ته بیا په 2011 12 ان تر دې چې 14 پورې هغه ګراف ډیر لاندې راغی بالکل بیا که تاسو ته یاد شي په یو تجربه وشوه د اسټابلیشمنت غاړې په خیبر پختونخوا کې خصوصا او دغه شان یو مخصوص ګوند چې څه ته مونږ پی ټی آی وایو هغه په دې صوبه کې راغی او دغه حکومت سره راتلو سره ځکه چې تاسو ته یاد شي
هغوی یو نرمه ګوشه لرله دغه اوس نه لکه د ما چې کوم ذکر د توکو 2010 11 پورې دغه کې د دغه ګوند ډېرې همدردیانې د دغه وسلوالو تنظیمونو سره وي هم تر دې چې د عمران خان دام غوښتنه وا چې دغه تنظیمونو لري په پیښور کې دفتر ورکړي شي نو هم دغه وجوه چې هغه اپریشن یو طرف ته اپریشن ودرېدلې بل طرف ته هغې ته یو سافت کارنر ورکړ او دای په نتیجه کې تاسو ته بیا چې بیا په 2014 کې مونږه د تاریخ د پیښور د تاریخ یو ډیر افسوسناک واقعیا د دسمبر د میاشتې د پی اس واقعیا مونږ ولیدله او د دې سره سره مونږ کتل چې یو ځل بیا ترخګری سر روچتای او بیا مونږه په 2015 کې د نیټ چې کوم دغه شو امپلیمنټیشن شو نیکسټ پلان دای په نتیجه کې موږ په وزیرستان کې یو کامیاب اپریشن ولیدو خو دا اوسه مهم څنګه چې تاسو د وزیرستان ذکر وکړو تاسو ته بدام یاد شي چې حالات دومره پرمن شو چې د شپې 2 بجې بم پکې په میرلی کې په میرانشاه کې په رزمت کې خلک په روډونو ګرځیدل دا سپیسو د سیاسي حکومت سره چې دغه سپیس غي د کړي وی ریټ اپ د ګورنمنت قائم کړي وی خو تاسو ته به اوس دي چې دا میا چې په هغه وخت کې دا هغه وخت کوم چې پرویز خټک صاحب د دې صوبې چیف منسٹر او د پی ټ آی لاړه خو او داغه ترجیحات په اسلام آباد باندې د بریدو داغه ترجیحات په مرکز کې د خپل ګوند د قائد د عمران خان د حکومت راوستلو نو چونکی هغه طرف ته د دې توجه لاړه هم دغه رنګ مونږه دا قتل چې دغه علاقې هغه شان پاتې شوې څنګه چې د اپریشنونو نمخ کې وي او بیا په مزه دغلته کې د ترخګر چې کوم خلکو یا وسلوالو هغه راتل شروع شو دومره تعداد کې نو بیا هم تر څه حد پورې فوج چې د اپریشن نه پس په دغه سیمو موجودو نو ډیر حد پورې دا خبرې کېده که تاسو ته دا یاد شي چې بیا یو غورزنګ را پاسې د وی چې را چیک پوسټونه ختم کړي او بیا چې کله چیک پوسټونه ختم شو نو دا ټول سونه داسې پیرلل تل جی بیا مونږ دا وکتل چې څنګه فاټا زم کړلې شو بیا دلته کې بیا هغه وخت چې یو طرف ته په مرکز کې د پی ټ آی حکومت او بل طرف ته په صوبه کې د پی ټ آی حکومت د پښتنو یو اکثریت دغه ګوند ته ووټ ورکړي او هم هغه سیاسي مشرانو دا فیصله وکړه په 2020 کې چې په کابل کې د ټي ټي پی یا د وسلوالو تنظیمونو سره خبرې پیل کړې شي او دغه په نتیجه کې هم دغه ګوند چې کوم پښتنو چې اکثریت زبرداویم چې د پښتنو اکثریت دغه ګوند ته ووټ ورکړي دي او د دوی قائد یا مرکزی حکومت دا فیصله وکړه چې را ترڅو به موږ جنگ کوو دلته امن پکار دی واپس راشي داخله او د خیرسګالې په دغه باندې 200 سیوا چې کوم وسلوالو یا ترهګرو کوم چې د فوج یا د حکومت په مختلفو زندانونو کې کېدو هغه خوش کړل او بیا تاسو له ودامي شي چې په سوات کې نور کسان رالل چې په خزب باندې ورزنګ را پاسې د کسان شاته لاړل خو بیا موږ دا وکتل چې تک خلک په مزه سیوا کېدل او یو ځل بیا څنګه ما درته ذکر وکړو په دې 1300 کالو کې چونکې د خیبر پختونخوا او د پی ټ آی د حکومت او د دې اولس زبردام ویم چې د اولس ترجیحاتو کې دلته امن نو د دې په ترجیحاتو کې په اسلام آباد باندې بریدو په دې په ترجیحاتو کې د خپل قائد عمران خان را پرانستلو او د دې شاته څنګه چې مرکزی حکومت هم بیا موږ ته دا پیغور راکړي چې موږ 1500 ارب روپے درکړي دي زر ارب روپو پورې خبره لاړه چې موږ دغه درکړي دوم دغه کار د پاره مو درکړي وي د بد مرغه هغه کارونه ونشو نه الته عدالتونه جوړ شو نه الته کې پولیس سټیشن یا پولیس لینونه کوچ هسپتال روان دي خو اوس هغه معاملات هغه وخت کم ګیپ چې تعالی درکړو د 2010 نواله تر 2016 پورې هغه ګیپ تافل نکړو چې تافل نکړو نور خلک را په 2020 کې چار کله کابل را پری وته طالبان حکومت راغی د هغه وخت چې دلته کم ګوندو اگین زبداویم چې پی ټ آی نو تک خلک واپس راغی اوس تاسو د سہولتکار ذکر وکړو چونکې څنګه چې ما مخکې تاسو له وګورئ چې تک خلک دغه د دې سہولتکار هم دغه د پښتینی هم دی کولا د دې سیاسي لیډرشپ هم دی سره او بیا تاسو دا مو قتل د تیر د پی ټ آی په حکومت کې چې په کروڑو روپے
دغه وسلوالو تنظیمونو له ورکولې الزام دا لګېدلی زه به لږ وضاحت وکړم د عوامي نېشنل ګوند له خوا د نورو داسې مشرانو د خوا چې وایي د پی ټی آی چې کوم ایم پی ایز دي ان تر دې چې کوم د دې منسټران دي او تر دې موریدلی شو چې په هغه وخت کې چې کوم گورنر د خیبر پختونخوا هغه به باقاعده د وسلوالو ډلو ته پیسې ورکول بلکې د وزیر اعلی هم به ذکر راغلی د وزیر اعلی د رور ذکر راغلی د وزیر اعلی ذکر راغلی خو د اغي د طرفه د دې هیڅ تردید نه کړی شو ځکه مونږه د خبره باندې بقول څنګه ما ذکر وکړ د عوامي نېشنل ګوند د مشرانو چې دی به پیسې ورکولې نو ظاهره خبره چې فنډینګ هم ورسره دی ورسره بل دا دی وخت کې چې ته خاموش یې د ریاست یا د حکومت یا هغه خلک چې د خپل ولس د سرونو د حفاظت لپاره خپل ځانونه ورکوي کاغه پولیس دی کاغه سی ټی ډي دا کاغه زمونږ د انټيليجنس ادارې دي که زمونږ فوج د فوج ځوانان دي هغه مسلسل دای جنازې را روانې دي او زمونږ موجوده کوم چې دی ولس د پښتون ولس منتخب کړي دي هغه حکومت یا هغه مشران هغه نه جنازو لذي نه داغي تابع کوي نه داغي سره ودرېږي نه د هغه په زخمونو باندې مرهم دي نه داغي غي ذکر کوي تاسو ګورئ نن نو پرونو زموږ د اعلی چې کوم سټیټمنټ دی داغه په خپل کور کې او دې بدبختۍ ته وګورئ چې دا هر څه تاسو په هغه ټیم کې ولیدل چې کله د وزیر اعلی تعلق هم د جنوبي اضلاع سره ډیر اسماعیل خان سره دی او که تاسو کتلی وي نو د دې نه وړاندې چې په دور کې دا ټول د علاقې د لاسو نه وتلې وسلوالو پر وډونو باندې ګش شروع کو هغه ټیم کې زموږ چې کوم د پولیس مشر چې کوم آی جی پی صاحب بالکل هغه د دې هغه هم د ډیر اسماعیل خان بالکل جنوبي اضلاع گورنر دی هم د ډیر اسماعیل خان تعلق ساتي بیا دغه شان تاسو وګورئ ورول چې کوم دغه د لکه مولانا فضل الرحمن صاحب کا تاسو وګورئ داغه تعلق هم د ډیر اسماعیل خان سره دی چیف جسټس هم دی د چیف جسټس لکه زه درته وایم چې ټول کوم معاملات دي کوم اختیارات دي اخوستا په لاس کې یا ځکه دانش ویل چې ما سره اختیار نشته یا دا وایا چې ما سره اختیار نشته خو ته خو هغه هم نه کې ته خو بل اخلاق کوم ګورو نو د خاموشي کې دا یو قسم دغه وسلوالو تنظیمونو ملاتړ دی ځکه چې دی فوج چیلنج کوي ریاست چیلنج کوي راضي هغه کسان چتای اولیه جنازه داسې روز نه تیریږي چې په جنوبي اضلاع کې جنازه نو چتیږي په داسې حالت کې ته مکمل خاموش یې ستا ترجیحات غنې دي نو زه دا وایم چې دغه سہولتکاری ده د پولیس کې ده زنانه مازه فخر صاحب دغه سره صوبې کې بدامنیم زیاته شو خو صوبې کې د گورننس ډېر غټ ایشو روان دی زبا ستاسو توجه د سواد د واقع طرف ته ګرځول غواړم چې په 2.5 غنټې الته حکومتي ماشينري نه و او دغه 14 سیلګر چې کم پنجاب نه راغلی او اغي چې کم داغي لوایکینو ته چې کم میسج دلته نه لاړو د سواد ټوریزم له چې کم نقصان ورسېدو نو تاسو سګوري چې د گورننس دغه ایشو طرف ته هم کالو شو نن ما د ډیر زموار کسته یو میسج وکړو چې یاره با صلاحیت افسران لګرا مخ کې کوي او دا نور شاته کوي هاز سیب ما ته په جواب کې وایي چې جی په ډیر تنس کې چې دا با صلاحیت افسران څوک دي لګ ما ته نمونه راواستو نو ما ورته چې یاره دا خو زما کار خو نه دی کنه هغه د اقبال شعر مې ورواستلو چې خضر کیوں کر بتائے کیا بتائے اگر ماہی کہے دریا کہاں ہے نو دا راته چې د گورننس د ایشون رواني ورسره بدامنیم رواني نو بیا د راتلون کې کال 2-3 خو به صوبې ته ډیر زیات نقصان ورسي زه خو بڼم به دا کم مشر چې تاسو ته دا خبره کړې ده زما خیال دی هغه په دې سنس کې نه کړی هغه په دې سنس کې کړی چې قابل افسر په دې صوبه کې پاتې کم دی هغه ټول ریټایر شو هغه کم چې تاسو په ریپورت کول په سیکریټریټ کې سیکریټریز ډایریکټرز هغه د خور سره مین خلکو اوس خو په ډیرو پوسټونو باندې داسې خلک راغلي دي چې دغه د دې صوبې سره ورستړون نشته بلکې هغه اړو دغه درد محسوسین نه تر کومه پوری چې تاسو د لکه د سواد ته پیښه ذکر وکړو نو تاسو له ځدانه مې چې دا هغه ماشينانو استعمال شو په اسلام آباد په چړای باندې کوم ماشينان چې به دغه د ریسکیو د لپاره پکارې ده دا خو حقیقت دی چې تا د 1112 ګاډي بوتلیو دا ټک نه پورې اړولیو او الته کې په یو بل صوبه کې د انتشار لا الته ولاړ دي اوس دې کې تاسو یو بل سیستم توجه وکړئ
هغه داري چې په د دې حکومت یا د دې ګوند په دې صوبه کې 12 کال تیر شو که تاسو دغل تکي د 1122 هایرینګ راواغشتل کوم چې موږ ته مقامي دا غزه ځای خلک راته دا چې هغه کې میجورټي په الزامونه دا لګي چې د میریټ استحصال شوی د پارټي ورکرانې پکې بالکل دا ډېر عام دی نو چې کله ته او بل دا چې ستا ترجیح اړو دا د تاسو لمنې ځل خو نه دی دا د دې په حکومت کې دا زماج شنغله سلورم ځل شو باقي د ویژوال راځي چې کله دلی وړي کله دلی که تاسو له دام یاد شي او پیرا دام خبره شي وا چې دغلتا په دغه سیم باندې ډیر ځل پای باندې د نیبوم او نورم چې کوم دی چې آی ټي جوړه شي وا چې دغلتا کم دا ناجایز تجاوزات شوي دي یا تجاوزات شوي دي دای په ضد باندې د کاروایی وکړي شي ډیر مفصل ریپورت راغلی پای کې د بیوروکراسي ډیر غټ نمونه راغلي چې چا د لیز ورکړو خو نه پس بیا څه چالو شو خلک پاک خپل چوکو باندې ناس دې ځل به هم دغه کیږي ځکه چې یو طرف ته د گورننس ایشو زدا غړما چې دا لاین اډر هم دا هم د گورننس ایشو دا څنګه چې ما تاسو د مخکې ذکر وکړو چې په شمالي کې او په جنوبي کې په شمول شمالي جنوبي په ټوله سابقه فاټا کې تاسو وګورئ چې سونه پولیس برتي شوی ده سونه ټرین پولیس موجود دي سونه پانی جوړ شي دي چوکۍ جوړ شي دي پولیس لینونه جوړ شي دي دغه څونه چې تل او سونه وخو شو د مرجر او دا انټیسیپیټ کې دا ټول خلکو ته پته وا چې د کابل د فول با په پاکستان باندې اثر کوي بالکل خصوصا په د ټرایبل ایریا باندې مرادي دا نه باوجود د دې ترجیحات ځکه چې ولس په دې خوشحالي کې چې صحت کارت چې دلا بس صحت کارت ملو شي او د صحت کارت باندې په دې خبره ولس نه دی پوي زه تاسو د پلیټ فارم د وساتت سره دا خبره کوم چې د صحت کارت د پیسې نه پرویز خټک صاحب د خپل جیب ورکولې نه محمود خان د خپل جیب ورکولې نه علي امین ګنداپور د خپل جیب ورکړي دا هم دغه د وسایلو پیسې د لایحه پیسې د تعلیم پیسې د صحت پیسې چې هغه دی په سود باندې دی او د بیمه پالیسی پیراولي نو دا د کور نه وروړي د دې ولس نه دا کټ کوي هم دغه رنګي ک تاسو د بي ار ټي ذکر وکړو د ټول صوبې یو طرف ته ستا یونیورسيټي بندي کې کیمپسز د ختم کړي استادانو تنخواګانی نشته مخکې د روزګار د پارس اسکیم شتنه ځکه چې 3 ارب روپے د بي ار ټي د پارا صرف د پیښور د سرخار د پارا تا 3 ارب روپے دا دغلت لګي او هغه بي ار ټي چې تاوی چې په 2 ارب روپے کې به درته جوړو هغه د یو نیم سل ارب روپو ته ورسېږي فخر صاحب تاسو ډیر مننه خو تاسو خبره دا ورسېده چې گورننس ایشو هم د امن او امان سره مسله بنیاد جوړیږي ډیر مننه جی ډیر مننه تاسو فخر صاحب چې کوم خبرو کا ډیر بنیادی چې گورننس ایشو په وجه هم د امن او امان مسلې پیدا کیږي کتون کو اوریدونکو تاسو هم سر پروګرام کې شرکت کولای شئ زموږ نمبر تاسو له یاد دی 09152544143 091 52544143 باندې تاسو موږ سره رابطه کولای شئ تاسو خپل رائے موږ سره شیر کولای شئ د گورننس ایشو که حل نشوه نو نتیجه موږ په دې ورسېدو چې ورسره به دغه مسله نه حل کیږي د امن او امان او چې د امن او امان مسله نه حل کیږي څنګه چې موږ وختي دا یو یری اظهار وکړو چې دې سره وخت یره دا چې صوبې راتلونکي کال 2 کال به ډیر سخت تیریږي او چې کم د کارونه دي ترقیاتي کارونه دي یا د عوامو مسلې دي کاغه د تعلیم دی او که د صحت دی دغه به همدغه سي ولاړی وي او چې کله مسلې ولاړې پاتې شي الکیږي نو بیا تاسو لپاره ده چې صورتحال کم طرف ته ځي چې دا یو کال خلو چې هلو السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام کم ځای خبرې کې څوک روګم سر جی ملکن خبر کوم تانی نه شاه فیصل شاه فیصل ملکن په خیر څنګه خیر دی الحمدلله تاسو وای سبب ول غواړي روزانه سبنو گورننس مسله ده کنه لکه دا خو بیا افسران له بسوک سزا ورکړي خبره خو دغه هم ده کنه اصل خبره مونږ هم جاړو دا کنه چې دا چا چې دا فیصله کړی دی او چا چې دا نوسیانی ور کړی دی نو د دې تاسو په څوک کوي لکه دوه د تبدیلی په نوم باندې ووټ اخیستو کنه لکه دا صبح په شاب او د پرن کوټه هبونت لګنه بالکل دا دریم ځل خو ډیر خراب صورتحال دی الله دې خیر کوي
ډېر خراب صورتحال دی او هر ځای کې لکه ماراماري دی، لکه لوټ مار دی، نور هېڅ څه لوټ مار دی. بس تاسو خلکو ته د صورتحال پته وي او دغسې خپل د حق تپوس کوئ، نو امید لرو چې یاره پریشر به پرې راځي او خامخا به پرې راځي. نن مې وایي چې ګورنر دی نه، خو ګورنر راڅخه دی د دې لوټ مار. بس الله دې دغه کوي او خپل دغه کردار مونږ ټولو ته دا کول پکار دی. ډېره مننه شاه فیصله، خوشحاله اوسئ. السلام علیکم. زمونږ عام ولس سوچ وګورئ که نه، هغې ډېر ښکلی سوال وکړو چې دغه تپوس پې څوک کوي، هوټلې خو به ورانې شي. څنګه که موږ د سوات خبره وکړو نو یو اپریشن شروع دی، فضاګټ کې هم څه کاروی وشوه، ورسره بایپاس باندې هم کاروی شوه، ډېرې هوټلې ماتې کړې شوې. خو خلک دا وایي چې دغه هوټلې څه وخت جوړېدې، چا یې نوسي ورکوله، چا نقشې پاس کولې، هغه ذموارو خلاف به څوک کاروی کوي. او دا بل ملګری موږ په لاین اخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سال دی جوړې خیر دی جی؟ په خیر راغی. څوک خبرې کوي، کوم ځای نه؟ ګل محمد خبرې کوم، بخشپول نه. په خیر ګل محمد خانه، څه به ویل غواړې وایه که نه؟ یاره زه خدا ویل غواړم که نه جی دا سوات کې چې دا کمې هوټلې دا خلک ورانوي او د حکومت یې ورانوي، نو دا سیلګري خو همدغه ځای له ځي او په دې هوټلو کې ناستې دي، سیند ته ګوري، په دې غاړو کې مطلب دا ګاډي ودرولي او تر کالامه پورې دا روډ چې کوم دی ټول آباد دی. دا چې دوی وران کړي کنډرات جوړ کړي، نو دا سیلګري خو بیا سوات ته نه ځي. نه خو چې هوټلې خطرناکې شي او غلط ځای کې جوړې وي، نو تپوس خو پکار دی که نه؟ هوټلې خو پرون نه دي جوړې شوي، کال مخکې نه دي جوړې شوي، دا خو 13 کالو دغه ځای باندې جوړې شوي دي. نه د بایپاس هوټلې خو یو څو کاله وړاندې جوړې دي که نه، او دوی خو همدغه ورانې کې. هلو ظلم نه کوي، ولې مطلب دا روزګارونه ختمېږي او بل سات کې ځمکه نشته دی، ځای پکې نشته دی. اصل سوال دا دی چې کم قانون دی، قانون کې دی لږه تبدیلي راولي. 200 فوټ والا قانون باندې لږ نظر پکار دی. خو د هوټل والا خو دا غلطي ده چې دا مېلمانه ته شاته دریاب ته وړېده، پکار دا و چې دا باندې کړی چې هلته مه وړئ. یاره دا خو بس واسطه چې تقدیر او که نه بس خو بهرحال مونږ وختي دا خبره وکړه چې دغه صورتحال ذموار هوټل والا هم دي، میډیا والا هم دي، حکومت هم دی، ادارې هم دي، او هغه خلک هم دي چې چا په دغه وخت باندې ویډیوګان جوړولو. نو مونږ ټول د دې شي ذموار یو. دا خبره به لږ اوږده شي، خو مطلب دا دی دا تقریبا 40 یا 15 کاله مخکې دا موبایل سیستم یې نه وي. مطلب دا د خلکو په دا وړونه چې راووتل، سیلاب چې به راغی نو یو کلي یا د مطلب د محلې نه بل شپېلې به واله او په دې شپېلو به خلک خبرېدل. بالکل پوه شئ. نو اوس خو میډیا دا موبایل دي، ما ورته وویل چې دا غلطي اجتماعي ده او پکار دی چې موږ ټول د خپلو غلطیو اعتراف وکړو. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. اجتماعي غلطي موږ وختي په دغه خبره وکړه چې دغه غلطۍ کې دغه معاملې کې موږ ټول شریک یو، ټول چا هم د خپل ذموارۍ احساس نه دی کړی. یعنی ډېره د حیرت خبره ده چې 1122 والا سره هغه روب تھرور ورته وایي، که څه ورته وایي، رسا لړکولو والا آله ورته موږ ویلی شو، او ورسره پرته وه، او هغې وایي چې مونږ ته چلول نه راتله، چلول نه ورځي. نو بیا د دې فایده څه وه؟ مونږ وختي دا خبره وکړه که دغه رسۍ لړه کړې شوې وي او د خلکو د دې رسو محدود سره بیا ډېر څه کېدی شو. بهرحال اوس حکومت چې کم کار روان کړی دی، نو په کار دا ده چې لږ آی کې تیزیم راولي، آی کې شفافیت هم راولي، او تپوس پوښتنه هم وکړي چېرې چې دا غلطیا یې په ماضي کې چا نه شوې وي او کم ځای کې شوې وي او څه شوي وو. مونږ به خبرې کوو. محمد ریشا باچا صاحب مونږ سره په لاین باندې دی، د پیپلز پارټۍ صوبایي صدر. السلام علیکم باچا صاحب. وعلیکم السلام. څنګه باچا صاحب پهلنی سوال به وکړم، چونکې ملکن سره تعلق دی. دا سوات کې چې څه وشو، نو تاسو څه ګڼئ چې دا هم د ګورننس ایشو دی، دا ذموار حکومتي ادارې دي، هوټل والا دی، میډیا دی، که دا یو اجتماعي غلطي ده او د دې مخنیوی به څنګه کېږي جي؟ ډېره مهرباني. اول خو تاسو زه شکریه ادا کوم پروګرام رسوب باندې. د سوات ثانیه خبره تاسو کوي. موږ په خپل ځای پرون ابروز کلی وم د چیرمن بلاول صاحب په هدایاتو باندې. اول دغه ځای ویزټ موږ وکړو، خلکو سره ملاو شو. تاسو یقینو کې دا خو انتهایی افسوسناک واقعه دی. دا 18 کسان چې کوم تقریبا د 80 فوټ
د به هم فاصله کم وه او 80 فوټ کې 2 غنټې هغې غریبانانو د مرګ او د ژوند په کشمکش کې هغې هلته ولاړو دي. په 2 غنټو کې نه د ریسکیو ټیمونه هلته راغلي دي، نه لوکل انتظامیه هلته راغلې ده. دا نن چې دوی کوم خبره کوي، چیف سیکرټري خبره کوي یا چیف منسټر خبره کوي، تاسو یقین وکړئ دې کې هېڅ حقیقت نشته. دا ټوټلی د صوبایي حکومت د غفلت د وجې نه، دا بالکل د لوکل انتظامیه او د ریسکیو ټیمونو د غفلت د وجې نه دا ثانیه دلته راغلې ده. او دا انتهایي افسوسناک ثانیه ځکه دی چې زمونږ ما پرون هملته دا خبره کوله خلکو ته چې یاره په سوات زمونږ د یو ټورسټ هب دی. دلته هر کال هم په دې ټایم کې په دې وخت باندې یو نوې واقعه وشي، سیلابونه هم راځي، هر څه راځي. خو پکار دی چې موږ انتظامیه یا ریسکیو ټیمونه یا صوبایي حکومت پکار چې هغه سټیپس موږ والو د سیلاب دغه باندې او دې بالکل لا چې څه نه دي کړي. او ټورسټ په سونو په ضرورو ټورسټ سوات روان دي. بالکل دا ځین چې ډېر انتهایي افسوسناک واقعه ده. د دې ټوټلی غفلت هم د دې صوبایي حکومت او لوکل انتظامیه. اوس تاسو څه ګڼئ چې د اوس څه پکار دي دا کم اپریشن چې روان دی دا جاري وساتي، که ادارو کې کم سفارشي برتیانې دي هغه ختمې کړې شي، نور داسې څه ګامونه پورته کول پکار دي؟ نثار خان ګور اپریشن دا خو زموږ د دې ملک کې د صوبې دا بدقسمتي ده چې موږ یو ثانیه داسې وشي لکه چې موږ که هسټري وګورو، ټریک ریکارډ وګورو د دې صوبې همیشه داسې واقعات وشي او هغې نه پس بیا موږ انتظامیه هم منډې وایي، ګورنمنټ هم منډې وایي، یو څو ورځې دا منډې وشي بیا یې سم ني او دا شی اوس پکار دی، دا شی پکار دی. ګوره جي اوس د دې واقعې نه پس تاسو کینو کې ډېر داسې بلډینګونه وغورځول هم چې د دې صوبایي حکومت په NOC جاري شوې ده. هغې بلډینګونه جوړ شي، دا بلډینګ هوټل یا کور دا خو په یو شپه کې نه جوړېږي، دا خو د شپې په شپه نه ودرېږي. د تېر 1200 کالونو هم د دې بدبخت حکومت ته هم دې NOCs جاري کړي دي. 2010 کې چې کله په سوات کې فلډ راغی، دا هوټل دا کورونه دا روډونه ټول هر څه ډیمیج شوي دي. د خلکو د کروڑونو اربونو روپو پراپرټیز ختم شوي دي. خو د هغې باوجود په دې 1200 کالو کې تاسو اوس لاړ شئ، هم هغه پراپرټیز دي، هم هغه هوټلې دي، هم هغه دغه دي. د دې صوبایي حکومت په NOC باندې دا هغې دوباره جوړې شوي دي. دا ګوره د یو دغه د پاسه دا بل داسې سټپ بیا دي که نه چې عوامو ته ترې نقصان رسي. NOC پکار نه چې دې صوبایي حکومت ورکړی وي. دا ټوټلی تاسو د ګورننس خبره کوئ، د ګورننس شته نه. زه خو یم صوبایي حکومت ایگزسټنس سره نه ښکاري په دې صوبه کې. باچا صاحب ورسره که موږ دا وګورو چې صوبې کې بیا به جنوبي اضلاعو کې او زموږ قبایلي اضلاعو کې د امن او امان صورتحال لاین آرډر ډېر زیات صورتحال خراب شو، حملې تیزې شوې. په دغه لړ کې بیا موږ ته د صوبایي حکومت رول هغسې اکټیو نه ښکاري. فورسز خو لګیا د قربانۍ ورکوي، خو چې کوم سیاسي رول دی هغه موږ ته نه ښکاري. تاسو نه ګورئ چې د ګورننس دا ایشو او د بدامنۍ دا لهر که زیات شي، نو راتلونکي دا کال 2-3 خو به د صوبې دپاره ډېر سخت تېر شي. نثار خان دا چل دی موږ خو خدای شته د ډېر وخت نه دا خبرې کوو چې د دې صوبې بدقسمتي ووایو او بیا خاص کر زموږ د پښتانه چې کوم دي جذباتیان دي. تاسو د تېر 1200 کالونو نه لږ وګورئ چې په دې صوبه کې دا خو منئ چې د PTI حکومت دی. بالکل. او د هغې نه مخکې دا هم تاسو منئ چې په 2008 کې 2010 کې 8-9-10 کې دلته چې کله د پاکستان پیپلز پارټۍ او د ANP کولیجن حکومت و دی. بالکل. د دې نه ورس سچویشن و تاسو سوات کې. بالکل. سوات کې یعنی 30 لاک کسان بالکل بے کوره شوي وو بهر دي. بالکل. IDPs په شکل 30 لاک کسان دي. او په حکومت کې یو ویلو، په حکومت کې یو احساس و هغې اپریشنونه هم وکړه. بالکل. هغې طالبانو سره مذاکرات هم وکړه، هر څه یې کړي دي. خو د هغې باوجود 30 لاک کسان
د سوات نه رااله ملکن ډیویژن نه رااله نو ډاون ډسټرکټ تا او د پاکستان پیپلز پارټي او د زموږ د ایم پی پولیټیکل حکومت په پیل کې د پاکستان پیپلز پارټي حکومت وي او په 3 میاشتو کې دنه هغه اپریشن مو شو علاقم ټیک شو او 3 میاشتو کې دنه واپس هغه کسان واپسی مو شو بالکل ریکارډ وخت کې واپسی شوی و بالکل دا ویل خو آسان دي کول بالکل ډېر سخت وخت و دی حکومت کې ګوري احساس نشته تاسو ګوري شپږ میاشتې تاسو کما کلپی تاسو په دې پروګرام کې ما دا خبره کړې بالکل چې تقریبا 2 کال وروسته دی حکومت پوره شي یو کال خو دی په درنو باندې تیر کړ یو کال خو دی په دغه احتجاج او په ایجوکیشن باندې او اسلام آباد باندې چړای او عمران خان دې او کانکیر یو کال کې د دې تاسو ماته کارکړدګي وخه بالکل لا قوم د پاره هم غناس چیرې نه په لو ان اورډر باندې دي داسې اجلاس راوخته نه په گورننس باندې دي اجلاس راوخته نه په نور ایشوز دي داسې اجلاس راوخته چې په سنسیریټي کې او ګوره موږ خو ته د آفرز بار کړی دي بار مرده کړی چې راشه کېنه دا په یوازې نه کېږي زموږ د صوبې چې کوم حالات دي نن سبا دا په یوازې یو پارټي او دغه افسوس داري چې هغه ځان ته فرشتي او نور ټول تغلوي او هغه شی نن ثابت شو چې په دې صوبه کې کم کرپشن روان دي دا زما په خپل په دې صوبې په تاریخ کې نثار خان څنګه نه دي او بل ټوټلی پار هر مت کې ناکامیابي شي او بل خبره باز خلک په دې ډېر خفغان ظاهري چې یاره دغه دومره لوی واقع نه پس نه صوبای وزیران د سوات ته چرته ورکار شو او نه وزیر اعلی صاحب دومره ټیم وېستلو چې کم از کم یو غنټه د پاره خپل لاړ شي یارجی ګوره دی خو په عوامي طاقت نه راغلي زه خو بار دا خبره په هر ځای کې په هر فورم باندې کومه چې دې سره د عوامو احساس نشته چې دې پراپر منډیټ اغسته وي د عوامو په ووټ باندې په ذریعہ د اسمبلی ته رسیدلې نو کم از کم دې سره د عوامو احساس وي دې سره په پړکیا دغه وی چې را موږ د دې عوامو په ووټ راځي دې هم دغه سي په عوام باندې راغلي دي که تاسو 2018 کې وګورئ که 2024 کې وګورئ که په 2013 کې وګورئ د دې دغه سره غلي دي سره د عوامو احساس نشته دي سره د یعنی د قوم فکر نشته بس سره دغه یو کس نو باچا صاحب اخره کې راته دا وایي چې جی د دې سیاست صرف د عمران خان ګرځاوي عمران خان لیشه ګوره د یو تیر الیکشن په څه باندې وکړو موږ له ووټ راکې بالکل دا خبره ده ګوره دې کې یو قسم ګوره ایون د سی ام سپیر نه چې هغه د عمران خان د ریلیز لپاره خبر وکړي او دغه خبره تاسو د منسټرانو خبرو کړو د سی ام یعنی چې زه خپل ټیم سره په خپل تلم د چیرمن د بلاول صاحب وینا باندې سوات تا او تاسو یقین وکړئ چې د پی ټی آی چیف منسٹر خو پرې د منسټران خو پرې ورکران نشي ښکارا کېدی دومره په خلکو کې یو غوسه او نفرت جوړ شوی دی دا خطرناکه خبره ده بالکل منسټر یا د پی ټی آی او د دار الدختار نه نشیتله دا خبره تاسو صحیح ده ډېر مننه بچا سه ډېر مننه ټایم ورکولو جی بیا هم تاسو سره خبرې کوم محمد ریشا بچا سه ډېر خپل خبرو کا اغي خو په دې باندې ډېر د افسوس اظهار کو بلکې د حیرت اظهار کو چې دغه دومره لوی واقع نه پس نه وزیر اعلی صاحب سره دومره ټایم وو چې تلې وې نه منسټران لاړ د سوات چې کوم منسټران دي اغیم عوامي زیونو ته لا نړ صرف زما خیال دی چې بس د چیف سیکرټری په دوره کې ښکارا شو هغه نه پس اغیم نه دي تلې ام پی ایز ښکارا شوی نه دي دا ډیره د افسوس خبره ده دومره لوی واقع وا کار چې تلې وې د خلکو سره اظهار همدردي کړي او بهرحال اوس په کار دادي اوسم لا ډیر وخت پاتې دی ډیر دغه پاتې دی چې کم از کم دا کمی غلطۍ وشوې د دې نه مخکې لاړ شي دا کم اپریشن چې روان دی د هوټلو د نړولو حوالې سره دلته یو خبره دا کیږي موږ به کوشش کوو په دې باندې موږ لحاظ علي صاحب سره خبرې کوو یو خبره دلته دا کیږي چې د 200 فوټه چې کومه فاصله د دریابونو نه چې د دریاب 200 فوټه دنه به آبادی نه کیږي نو اوس دا خبره کیږي چې دا قانون کاپی پیسټ دی دا اخیستل شوی دی د پنجاب د میدانی علاقو د قانون نه الته خو د دریاب او
آبادای منځ کې 200 فوټه فاصله په خولي کېدی شي خو په سوات یا په کاغان ناران کې یا په دیر کې د دریاب نه 200 فوټه فاصله کپرې د نو سرکاري سړک هم پکې بیا تجاوزاتو کې راځي الته دغه قانون کې دغه 200 فوټو باندې نظر ثانی پکار ده دلته یو بل قانون پکار دی موږ دا اورېدلی دي چې صوبایي حکومت د حوالې سره سکار روان کړی دی څه چینجز پکې کوي خو کچرې دا چینجز په ټایم او نشو نو خطره دا ده چې نور نقصان به هم کېدی شي او دا نور نقصان نه ځان بچ کول غواړي بل ملګری موږ سره په لاین باندې دی دا بل کال به واخلو السلام علیکم وعلیکم السلام سیب زټول تاسو ټیم په خیر راغې او کم ځای نه خبرې کې څو خبرې کې سید محمد مینم دی جی پی ټی سره تعلق ساتم غړي باغوانانو نه ښه وای تاسو به ویل غواړئ زه خو جدا خبره کول غواړم جی چې مونږ په دې هغه مخکې الیکشن کې مو په دې دریم الیکشن کې مو او ان شاء الله په دریم الیکشن کې به مونږ چې کم دینو دا خپل لیډر راوچتو عمران خان او نه تم ساتو چې مونږ ته د سړک پوښي نه تم ساتو چې مونږ ته د لاره په خشي مونږ ته یا پرس که یو پول جوړ شي چې څو پورې دا مونږه د جیل نه رهایا کړی نه نو تاسو دا غنئ چې دا کم ممبران تاسو سملو تاسو تللی دا د معاملې کې ایمانداري سره لګیا دي نه دي دا خو بالکل ایمانداري سره نه دي لګیا دا چې دوی کوم عمل کوي او کوم قدم دی چت کړی دی نو دا خو ټول چې کم دی دا نو زمونږ خلکو خو همدغه جګړه ده همدغه وینا ده چې ووټ په څه باندې واخیستو اوس الزامات دا مخې له راځي هم ستاسو بعضې ملګري الزام لګوي چې یاره رشته دارانې برتي که خپلوانې برتي که ټیکې واخیستې نو دا خو ډېره د افسوس خبره نه ده ته څه وی دی حوالې سره نو زه خو منمه ده چې یاره دا څومره اېمېلېګان او امپیګان دي زموږ دا ټول په غلطه دي زما په دغه کې چې کوم دی نو داسې نه ده پکار ولې چې دا ټول دغه د عمران خان لیډران دی او دا چې کم بالکل مطلب دا دی چې کم دغه باندې راغلی پکار شي پاغي باندې ولاړ وي دای پاغي نه دی ولاړ الله دې خوشاله ساته او تاسو به تاسو خامخا کوي ډېر مننه ډېر مننه السلام علیکم چلو جی دا د پی ټی آی یو کال هغه د خپل ممبرانو نه مونږ بس ګیله کوو او زموږ ملګری دي بیا مونږ خفه شي خو به د خپل ورکران در نه خفه دي هغې دا ومنل دا تسلیم که چې په کم دغه موټ اخیستی دی هغه شي زمرا سره پوره نه کو او خپل ذاتي مفاداتو کې لګیایي نو مهرباني وکړئ د خپل ورکر د کم از کم د جذباتو احساس خو خامخا وکړئ او اسم ورکر سره سره د دې صوبې د ووټر او د دې صوبې د ولس در باندې هم ډېر زیات حق دی دی به هم دغسې منځ لاره کې پرېږدی نه او د دې به هم تپوس پوښتنه کوئ او پکار دی چې دې مسلې حل کوي او زموږ خو بار دا کوم یو خبره کوو دلته مسله دا ده کومه خبر به سړی جاړي پهله اوشي په سفارش باندې برته ډېر په زور خلکو له سیټونه پیدا کړی شي بیا هماغه برتې شوي خلکو دپاره بیا سفارشونه کیږي چې یاره د ډیوټي نه کوي دنه به کار نه اخلی او چې کار نه اخلي نو بیا ډېره غټه مسله جوړیږي او ادارې خو به خامخا تباه کیږي السلام علیکم عصمت علي مونږ سره په لاین باندې دی زموږ د سوات نماینده عصمت څنګه حال خیر دی وعلیکم السلام خیریت دی جی دعاګانې دي جی دا راته چې تازه ترین اپډیټس څه دي اپریشن څومره سرته ورسېدو مخکې څه معامله لاړه که هماغلته په فضاګټ کې ولاړه ده مخکې خو نه راتللی جی د سانحې نه وروسته د اپریشن دا بیا لویه سانحه جوړه شوې ده داسې چې لاندې بایپاس کې د کوم اپریشن یې وکړلې صوبایي حکومت یا زموږ ایډمنسټریشن نو بره د خټانو سره بیا دغلته کې یو ټاون دی ویل کېږي چې دا زموږ د جمعیت علما اسلام د غلام علي صاحب ټاون دی هغې پورې تللي دي او د امیر مقام اخواته صوبایي صدر د مسلم لیگ چې د هغوی هوټل دی د هغې هغه دیوال یې د هغې خو دا دیوال پرون نړېدلی دی که نه جی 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 دیوال نړېدلی دی او د هغې نه اخواته بیا نه دي تللي نو د خلکو سره په دغې باندې تشریح هم دی چې یاره خو دا راته ووایه عصمت چې دا چې کوم د بایپاس دا هوټلې وې دا خو ټولې نوې جوړې شوې وې او دا ورانې کړې شوې دا خلک خو ډېر خفه هم دي او دا خلک غوسه هم دي دې کې د هوټل والا څومره غلطي ده او دې کې د انتظامي غلطي څومره ده د هوټلو جوړېدو حوالې سره کوم خبره وکړو
یاره جی د هوټلو په حواله باندې که زه تاسو ته د بایپاس سره په خوا کې د روډ په غاړه باندې چې کوم هوټلې جوړې شوي دي د دې نه لږ مخکې زمونږ حکومت واکینګ ټریک هم جوړ کړی دی. نو هغه واکینګ ټریک چې دی نو هغه بیخي د سیند په غاړه باندې دی، لاندې ته اوبه بهیږي. ټیک دی جی. په ګاونډ کې لکه سیند اوبه اکثر چې سیند زیات سي نو دغه واکینګ ټریک ته هم دغه اوبه راخېږي. د تیر سیلاب کې د وخت چې راکم سیلاب و په دې کې واکینګ ټریک ته هم راغلی، لاندې بیا چې د کومې هوټلې دی ورانې کړلې د سړک په غاړه باندې د سیند په ګاونډ کې دی چې یاره 200 فوټ پورې د قانون دی او 200 فوټ پورې چې څوک نو صحیح نو هغه تجاوزاتو کې راځي او هغه به مونږه لري کوو. نو دې زما په خیال سره مخکې سیلاب راغلی او نو د بره طرف ته داسې سزیګونه به کې وران کړي او اوس ډېر زیات یو هوټل والا ما په خپل لیدو نو هغه په جړه جوړل چې یاره زما چې څونه سره بسره هغه ما په هوټل باندې د سړک په غاړه باندې دی ما جوړ کړی دی او اوس زما سره داسې څه نشته نو زما هغه ژوند یا زما د بچو هغه روزي روټي چې دی نو هغه بنده کړله. نو په دې لړ کې د سواد چې کوم سیول سوسایټي ده د سواد چې کوم ولسته هغه هم دا ولې نه وي یا دا ولې نه ګوري چې څوغه دا هوټل جوړېده دومره خطرناک ځای کې او د خلکو انویسټمنټ کولو لکه غلطي خو موږ دا و چې زمونږ هم ده که د حکومت یا د حکومتي ادارو دا خو زمونږ هم ده د میډیا هم ده د ټولو د میډیا په आवाज ولې پورته نه کو سیول سوسایټي ولې غلې پاتې شو ما ولې هلته انویسټمنټ وکړو. نو اوس تاسو څه ګڼئ چې دغه واقع نه پس یو خودی دا وی چې پسین کې کم مایننګ دی هغه بند شو څه ګڼئ چې نور داسې څه ګامونه دي پورته کول پکار دي چې بیا داسې واقع ونه شي؟ یاره جی دغه تاسو وایي چې یاره د سیند په غاړه باندې غلطیانې یا کوتاهیانې خلک څه وایي نو زموږ عام ولس چې دی د تقریبا د څلورمه ورځ ده نو دغه واقعیت چې دی هغه هغو لا یې راکړې نه ده. بالکل سوشل میډیا ده، د سوشل میډیا په دغه باندې خلک اوس تپوسونه کوي، سوالونه کوي چې یاره آیا ولې چې دیو دغه ځای چې دی د غیر قانوني او دلته کې آبادي نه وکړ نو دی له اجازه ورکو چې خامخا زمونږ ځای بل دی چې دا هغه ولې اجازه ورکړي نو دیو له اجازه ولې ورکو او چې اجازه ورکو نو د دیو دا هوټلې وس ورانه ولې کړلې. او بل د ماینینګ خبره تاسو کوئ نو دا کوم ځای کې چې رساني هر غلي د نور دینه مخکې دغه تکي بنواله شو دا سند او بچی راغلي د نفاذ خېلی او د مټی نه راغلي نو دا هغه ځینې زما په خاطر 45-50 منټ اخلي چې دلته کې راځي نو دا څه دغه هم نه شوی چې را دیو ته وینا وشي یا خلکو ته وایي چې مطلب چې اطلاع په ټیم نه راغلي تاسو دا ویل نه جی او بل دغه بند چې دینو د بند ته چې وبر راغلي د خلکو د نقصان چې شوی د ملمانه چې وړي دي نو دا بند چې وړي او د ملمانه د ځان سره وړي دي که فرض کړه دا باندې نه وړي نو د ملمانه او بچیو اول څه 2.5 غنټې د دیو انتظار کړی دی نو ما په خیال سره سکند او منټ خلک دلته د ډبل 1 ډبل 2 دلته څه صورتحال د سواد کې دینه پهله سواد کې غټي وړي واقعیت راغلي دي ډبل 1 ډبل 2 سواد کې سم موثر دی کنه بس تش پنوم باندې یو اداره ده زموږ سره دلته په سواد کې محمد هلال نوم یو خدای خدمتګار دی هغه سره ذاتي ورځ ملو شو مغه ته چرته گورنر صاحب او داسې نور خلکو اعزازي سند هم ورکړی دی بالکل نو پریس کلب کې موږ سره ناستو نو هغه ته ما یې لکستانه څنګه داسې غلطي کې دي نو هغه ماته په جړه جوړل په سترګو کې وخت راغلی چې زه په دې باندې ځان نه معاف کوم زه زما سیال کوټ ته او دغه خلکو نه زما معافي غواړم چې زما په موجودګۍ کې لکه داسې کسان ځای شو هغه سره د ټوپانو جاله د جی باندې ټوپان هغه کولای شي او هغه مړی راوستي شي او هغه ژوندۍ کسان زغورول شي نو په کار دا چې لکه زموږ رئیس کې شي دا غوسره اکوپمنټ سم شته دا غوسره کسان هم ګڼدي او جدید دور دی نغوی له بکارو د ریسکیو په حواله باندې یو ځای سړی مونږ ته وایي زموږ سره ریپورټ هم لګېدلی دی چې په 2.5 غنټو کې لکه دیو رانغلل یو وارې راغلل وی چې زموږ سره ساوزار نشته زموږ سره اکوپمنټس نشته چې موږ دا کسان چې دا ریسکیو او ما ته نن یو ډیر ذمہدار سړی دا خبره وکړه چې دی سره هغه یو آله ده چې هغه رسا لړکې دی سره وی هغه آله دی وی چې مونږ سره شته دی خداغه په استعمال مونږ نه پویګو نو د دې مطلب دا چې سواد پر ریسکیو کې څومره برته شوی دا ټول سفارشي دي او دا ټول نااهل خلک برتي شوی دي یاره جی دغه په حواله باندې زه سوې مخاطر ورځ یو په انټرویو کې د ریسکیو یو الکار دی او هغه ریلیکس هوټل دا ریلیکس هاسپټل وای کنه چې یو بنی ادم ته د هوټل او د هاسپټل پته نه نو ظاهر ده چې هغه به د ریسکیو نه هم نه خبره هغه به د خلکو د ریسکیو کولو نه هم نه خبره هغه په داسې ټیم کې نو بیا مقصد دا کې بس مقصد دا دی چې د کمی پاکستان ډیره مننه هلال ډیره مننه تاسو دا زموږ نماینده خبره واورېدې چې د ډبل 1 ډبل 2 سیستم ټیک نه دی ټرین هم نه دی
او غالبا چې دا ویل کېږي چې تجربه والا راځي چې میدان توزي فیلډ توزي سکارو کی کنه نو چې هغه وتی نه دي او بیا د ډیره د افسوس خبره ده موږ چې څنګه وختي خبرو کا چې پهله به خلک برتي کې بیا به د خلک پکور کې نه نو چې پکور خلک کینی نو ځکه موږ دا اپیل کوو د پروګرام د اړه حکومت ته چې په پهله مرحله کې دا پر سواد ډیولپمنٹ اتھارټي شو یا 1112 شو د سواد د ادارې د سفارشانو نه پاکي کوي اهل خلک ورته راولي تاسو ته پته ده چې اهل سوق دي نه اهل سوق دي دا ادارې او دروي په خپل په باندې ګینه دا غسي غټه سبب بیا کېږي بیا به موږ 50 پیته کسانو مرته انتظار کوو ناغې نه پهله کوشي نو صدقه بوشي فرق په پروزي خو دې دیو کې دا موږ سره کو ټایم لګ پاتې لحاظ سے موږ سره په لاین باندې دي السلام علیکم لحاظ ټایم خو بس یو موږ سره 3 منټه دي خو ستا خبرې چې دی هغه 3 منټو کې مال پته د خبره راغونډول شي گورننس ایشو دی او د گورننس ایشو بنیاد باندې بدم نیم دا سواد ثاني هم دا څه وجه دا بسنګ دا مسله حل کیږي د چا غلطی دا او څه پکار دي ګورې چې د سواد ثاني خالص د گورننس هغه مسله کوم چې د پاکستان تحریک انصاف په درو وړو دورونو کې و د بعد مرغه د دیو ولنې دور دو چې دا بیوروکراسي غیر سیاسي کو نو په غیر سیاسي کېدو کې هغوی د دوی نه یو قسم لپلاران جوړ کړل د پی ایس او د پی ام ایس او د دا قسم ګروپونو یو دی بیوروکراسي جوړ کړل چې دا غي دا حل دی چې نن به تاسو غو ریپورت هم کتلې وی چې د اریګیشن ډپارټمنټ تار شپږ بجې د سواد ډیپټي کمشنر ته چې سیلاب در روان دي د خواله خېلینات بندوبست بالکل حیرانتیا خبره ده ډیپټي کمشنر صاحب ایډیشنل ډیپټي کمشنر صاحب هیڅ قسمه په دی باندې کارګرداني راغی نشته الله اکبر دا د گورننس یوازې بدترین مثال د سواد نه دی دا خو صرف راخکارا شو لګره تاسو په دې پیښور کې صرف وای دلته په پیښور کې د گورننس کم بدترین حالت کې هغه تاسو ته پته ده د سرکار یو دفتر تاسو ماته خو چې پاري کې د بډې رشوتونو نه پیسې اخیستل کیږي دغه نه بغیر کار کیږي بالکل لکه صرف ماته دا وای کومه تانه چې پاري کې د امنیت صورتحال ته تاسو آیډیال ویل شي یا الته د اف آی آر کولو لپاره سفارش نه وړي یا د اف آی آر کولو لپاره باندې پیسې نه ورکړي لګ راته دا وایي چې دلته په خیبر پختونخوا کې کم ډیپټي کمشنر اسسټنټ کمشنر ټیمو په پیسو نه لګولې کی دا هغه څه دی چې تاسو مخامخ بیا جی لحاظ ما نن دغه یو صوبای ذمہ دار ته ویل چې را با صلاحیت خلک راولي جواب کې ماته ډېر طنز کې ویل چې دا با صلاحیت سوق دي لګونه خو راوسته و نو ما ورته چې دا زما کال چې زما ته خیم چې دا با صلاحیت کسته اوس راته یو کس ویل چې د سواد 1112 والا سره غروب تھروور یو علوي اور سره موجوده و چې رساله لړ کړي وي هغه وي دا مت چلول ناراضي نو دا بس کېږي دا د سواد د ادارې کې بیا د اپر سواد ډیولپمنٹ اتھارټي متعلق راځي او زبرته دایم په دې چرته لګ سټوریو کوي چې دې کې په ډیر اهم پوسټونو باندې ډیپوټیشنست ناستي او د ډیرو نږدې د خلکو رشداران دي دا بس کېږي اسف نثار صاحب د پولیو د ختمولو په حساب یو پروګرام کې ما چیف سیکرټری شاه ولی شاه صاحب ته ویللې جی چې د 1993 نه په پاکستان کې د پولیو خلاف مهم چلیږي د بد مرغه ولې دا پولیو د صحت محکمې تر اوسه پورې ختم نه کړه نو ما ته وی تر ته وای کنه زه سو کوم نو ما ته جواب ویلې چې ما ته وای اوس وره دا جواب ما ته ویل ته ما چیف سیکرټری کا او د کرسي نه دی اړه تر شو دغه اړه زه بیا ته وای نو دغه وخت دی ماته لحاظ به تاسو سره زمونږ ټایم برابرې دو خو بس زما خیال نمبرم نه لګې دو نو زه بیا تاسو نه بخنم غواړم او ان شاء الله بل دغه کې به تاسو سره دغه کوم ډیره مننه لحاظ صاحب ډیره خپل خبره وکړه چې ته الته کې نه زبدلته کې نه ما پته به ولګي دا د صوبې مونږ به دا ویو چې بدقسمتي ده د گورننس ایشو مونږ نه ویو مونږ چې کم سرکاري افسر سره کینو یا داسې سنجیده سړي سره کینو جاړي لګیا دي غریبانان یو ډیر اهم سرکاري سړي سره نن خبرې کې دي هغه نن سبا اسلام آباد کې د صوبې کې ډیر اهم چوکۍ پاتې دي خفګان اظهار کولو چې موږ د صوبه کم حالت کې پرې خو دا کم طرف ته روانه ده خدا را صورتحال ته توجه ورکړي معاملات بهتره طرف ته بوځي
چې گورننس ایشو حل کو نو بدامنه ایشو به حل شي، بدامنه ایشو چې حل شي انویسټمنٹ براشي، پیسې براشي، سیاحت براشي، کاروبار براشي، ترقی براشي، خوشحالي براشي، تاسو وعده به پوره شي او کې دې شي تاسو بل الیکشن وګټي دا تاسو خوغه ده. یعنی بیا به دا خلک د ووټ په ذریعہ ک بیا بدل اخلي نو د پښتنو بدل بیا ډیر خطرناکي. امید لرو چې په دغه باندې به زموږ د واکداران خفقيږي به نه. دا زموږ کوشش ته چې دی را پاسه وای چې دی را ویښ شي خدای دوی کې چې دی را ویښ شي. د بل پروګرام پورې بدن اجازه غواړو بل پروګرام کې بیا زیری استادو خدمت کې تراغي پورې د الله پامان.